برمودا مثلث. شیطانی سمندر، برمودا مثلث او الوتونکي کابونه. څلورمه برخه د اتومي اوبتلونو غلا. د بیړۍ ورکېدو په اړه خو دا بهانه کیدای شي چې بیړۍ غرقه شوه، مګر نوي اوبتلونه چې نوي وایرلس بې سیمه سیستم ولري، که په دې سیمه کې ورک شي نو تاسې به څه وایئ؟ او هغه هم عام نه بلکې اتومي اوبتلونه. روسي اوبتل ویکټوریو دا نوی اوبتل د 1940 میلادي کال په مارچ کې د شیطاني سمندر پټ ځواک ته د خپلو کارکوونکو سره ولاړ. د کارکوونکو شمیر یې معلوم نشو، ممکن په دې کې ډیر ځانګړي خلک سپاره وه. روسي اوبتل ایکو د لومړني اوبتل له ورکېدو یوازې 15 میاشتې وروسته په سپټمبر کې د جاپان له پولې 16 میله لرې د هم د شیطاني سمندر پټ ځواک راښکلو. فکر وکئ، اتومي اوبتل کومه لوبتکه نه وه چې هیڅ پروا یې ونه شي. روسي اوبتل ایکو 2 دا هم اتومي اوبتل و چې 1981 میلادي کال جنوري کې په همدې سیمه کې ورک شو. روسي اوبتل جولفیو د 1918 په اپریل کې دا اوبتل ورک شو. د دې کارکوونکو شمیر 80 او 800 کیلوګرام اتومي سرګلولو پکې بار وي. کسان او اتومي سرګلولې له کوم علت پرته د اوبو ژورو ته لاړې. فرانسوي اوبتل چارلی د اتومي اوبتل و چې 1940 میلادي په سپټمبر کې د سیمه کې له خپلو 90 سپرلیو سره ورک شو. بریتانوي اوبتل فکسټرول 1980 میلادي کې په نومبر کې له خپلو کارکوونکو سره یو ځای ورک شو. د 1950 کال د شیطانی سمندر له پاسه تختول شوې الوتکې په مارچ میاشت کې د 10 ورځو په لړ کې د امریکا 3 جنگي الوتکې له خپلو کارډلو سره یو ځای داسې ورکې شوې چې هیڅ نښه یې ونه موندل شوه او نه هم د پیلوټ لخوا د کومې پیښې یا فني ستونزې پیغام ترلاسه شو. دا د جی کې 1 کبی 50 او سی 90 الوتکې وي. له دې پرته د جاپان جنگي الوتکه پی 2 1970 میلادي د جولای په 14 هم دلته ورکه شوه. دی هم کوم پیغام ونه شو لیږلی. د همدې کال د اپریل په 20 نیټه هم د جاپان یوه جنګي الوتکه پی 2 وی ورکه شوې وه. له دې 2 میاشتې وروسته د جاپان عادي الوتکه آی ام یو ورکه شوه. A341 مسافر وړونکې الوتکه د خبریالانو له ډلې سره د دې سیمې له پاسه تېرېده. د خبریالان د امریکایي بار وړونکې الوتکې کالیفورنیا ماریو چې مخکې دلته ورکه شوې وه د څېړنې لپاره هلته روان وه. د خبریالانو خو د ورکې شوې الوتکې څېړنه ونه کړی شوه، مګر نړۍ یې د ځانونو په پلټنې خامخا اخته کړه. دوی داسې ورک شول چې نه د الوتکې درک ولګېد او نه د خبریالانو د ډلې. د 1950 میلادي کال د مارچ په 19 د فلیپین د پخواني ولسمشر الوتکه د 40 تنه نورو حکومتي چارواکو سره یو ځای د شیطانی سمندر په فضا کې ورکه شوه او هیڅ درک یې ونه لګېد. اما ولې؟